املیټ پکې پوښي جوس پکې وشي داسې وسکم بیا چې ګر اوس کوم مصرف یې ډیر زیات چونو هغه څه خوراک نه برابرې دي دا اوس پما باندې څوک پړه خو نه چې اوس یې دلر څه وځي او سرور جارګان برابر کې او بل ګر څوک ډیر داسې مصرف یې ډیر نو هغه خوراک لا کم شوی دی مخکې خو زه پس په کور کې یا کو تاسو ښه لري زموږ جره سره خو زموږ فهم لا غري چوپال دي نو بس یې کې وناسو مو خوراک کول دا اوس خو ګر زورا ګر جوړ کړ نو ولا خوراک هغه بیا هغه لیول کم پاتې رحمانی وی چې کوم دا اګه سې ته تاسو په دغه تاسو په کوم نظر ګورئ یو خاص ټپ یو غستو او د دې خلکو لپاره یو تحفه ده یو ګیفت ده او په کار ده پورا ضروري ہونا چې خلک وځي بخار ته مردان مین سیټي د بزونو دا ده بقې په کار یو د مردان هغه مین مزونه دلته راځي تاسو ولې تکلیف نه کوي په دغه ځای دکان دی کوم پرینټینګ ځان له صدقه کوي مشهورتیا ده که بس نږدې ده زره خواته ځای ډایرک ورته د ټول ناول د الله په شکر ادا کوم چې موږ له دا مقرره کړه چې دلته په دې خپل علاقه کې په دې خپل کلي کې موږ یو دفتر کړو کو د دې خلکو د خدمت لپاره دا غي نه بار بار ستاسو چې دا کوم ماشومان راغلي دي کوم کما ګولې دي کوم لې دي د ټول یو جماعت مننه کوم او ټول ته د زړه د کومې نه په خیر علي وایم دا غي نه بار زموږ ملما د موږ مشري رور د موږ ملګري خان بابا دلته رو رسیدو نو دا غي یو جماعت مننه کوم چراغ دلته او پرې دومره مصروفیاتو کې هغه زموږ لپاره ټایم وغوښو نو دا خان بابا لپاره یو بیرکلې بیگو کې ډېره مننه او تاسو د ټول یو مې بیا شکریا دا کوم چې تاسو په دې عمر مصروفیاتو کې په دې عمر لږ ټک ټیم کې تاسو موږ له ټیم واسو او د تراله یو جهان مننه او دا غي نبات خان بابا له مایک ورغوم چې تاسو سره یو دندري خبرې وکړي خان بابا السلام علیکم ګورو دا زمونږ دغه ځای پردان خان کړه ځای رہی دا زمونږ ټول یو ځای یو کور کړی دی چکلم داس شکیس بھائی عمر خان مخارا زکه من کو ګور یو یو خلک زستا سرور کو ملک ریپرزنٹ کو کبار من کی چنګ چنګ داس تاس پارا کو کرونا پارا او خپل اسلام سا پارا بیا کو کرونا پارا بتا واګه لگے کیا چاہتے کروانی ا زما خپل نوم خزر حیات خان دی او خان بابا باندې زما ریکارډونه جوړ شوی دی شوی دی بیا نیک نیم دی او نو دې مردان اوسیدونکو ما او یو کور کلی دی دلته چې کوم دی نو رحمان علی د پرنټینګ سیتار راغلی ډېر شکر شکریا دا کوم چې دا وخت انده ځ خپل مینوال مو ویل لاړې رمزیرا لا راغلا دې ځای ته دا یو ډېر خوږې لا کړې یو ډېر هغه ځای دې ته تیرې په علی راغلی موږ د تاسو یې کوم کمنټ نو موږ به په خپل مل کې د کوم صرفیا دا سي چې ا بس یې کې وو نو دا رحمان علی په دې شکریا دا کوم چې راوي وو تم دوه ورو دې خان بابا دا ډېر زیات مصروف دی دومره ټیم چا سره دي سزې تلټ شي دا کساندرا غونډي کې سوګ ځوانان تاسو سره سیل پیانو کوي ورکه یې خنو کوي نه نه دا خو الله تعالی لاګ لاګ شکر دی او دا خو بس مینا نه دخل کوم سره مینا کوي نو په دې ډېر زیات خوشاله یم تر دې ته تاسو پاکستان کې د نن سونو مقابله کې سازست پاکستان کې دا نېشنل ګیمز ولې زمون فیلډ چې کوم دا انټرنیشنل دی ما دنیا ټول د ټول وزن چت کړی دی اوس وزن چې ګندې 436 کیلو دی دا په دنیا کې په ټول سیوا وزن دی لکه دا چې زمانہ بل یو غټ شتا خو هغه په سټریچر کې ګرځي را ګرځي
نو لگا خو ریکارڈ نہ شو کنه ریکارڈ خو هغه رجستا وزن هم غرونده هوته ګرځي لگا عام بندا پکال دی نو پدی زمانہ ریکارڈ هغه وزن سم رجستا 400 کیلومتر کړه ریکارڈ چې کوم تیر په لاره 250 کیلو کیږي بل کتن ګره پر یو میسج کم چې جیم وادا لکان دی نو دا غیره پر سفه هم تاسو بس هغه د پردا چې اول خدای له چې جیم وادا چې کم دی جیم خشیره باډي خشیره جوړه کې خو په ډیسپلن باندې په تور طریقه باندې بل دې کې زتا یو بل خبر کوم دی جیم وادا کې نن سبا سټیرویډز ضرورت دي هغه خلک لاله چې ځان لستنی وي مټي مټي غټي شي خو هغه بیماره پیدا کی او بل هغه څه وخت پوری دی نه بس بیا مټ واپس په خپل راډه شي نو ستنی دی نو وي په ورزش دي ځان غټي په خوراک دي ځان غټي جیم سړی نه غټي دا څه خبره ده زماره دونه موجود تو کور زه کور جیم نه مټ کوي اول خو الله خلق ارسل چې کی الله کې چې بیا مهنت کې خو خوراک بدی سره خامہ هکې به بس کې نشي د غلط سن مزان ساتي نو ستا وجود به ترقی کوي نو بس دا زما میسج ته ټول ینګ یوت دا او سونه چې دی چې دی را دغشي ټیلنټ زمو کم دی بر خپل خپل خلکو کې کرکټ کې کې فوټبال کې کې هر سپورت کې اده کو په جنې ځان دې را مخ کې مونږ به سپورت کوو مونږ به بار کوو او ان شاء الله په ورلد لیول نېشنل او انټرنیشنل لیول به